बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। په تیر ویډیو کې موږ دا غشان سلایډر اډ کړو، دا سلایډر اډ کړی دی. اوس زو په نیکسټ ویډیو کې به دا آل پوسټ سیکشن اډ کوو او په دې کې به دا ټیبس چې دي دا اډ کوو. ټیک، نو خپل کوډ له راځو. دا یو سیکشن پوره شوی او د ریسنټ پوسټ سوال سیکشن و. ټیک ده، دا سیکشن پوره شوی. دلته کې به زه یو نوی سیکشن کولاو کوم او هغه سیکشن ته به ولیکم سیکشن له به زه کلاس ورکړم. کلاس یا چې یونیک آی ډي هم خلک هر یو دغه یو یونیک آی ډي ورکوي. او دا آل پوسټس کوم کلاس چې دی که نه، آل پوسټس سیکشن کلاس ما دې ته ورکړو. ټیک ده، دې له ما آل پوسټ سیکشن کلاس ورکړو. په دې کې دې به زه کانټینر کلاس هم اپلای کوم چې کوم ټکسټ دی په کانټینر کې راشي. کانټینر کلاس مې ورته هم اپلای کوو. اوس په دې کې دننه سیم هیډینګ دی دغه شانتې کوم چې مونږ دلته کې دا هیډینګ اپلای کړی دی، نو دغه شانتې یو هیډینګ به اپلای کړم. هیډینګ چې دی په دې سیکشن کې دا H2 هیډینګ دی او په دې باندې ډسپلی 6 اپلای شي. دا ټیکسټ اپر کیس دی او ټیکسټ سنټر الاین شوی دی او ټیکسټ پی آر کلاس مونږ جوړ کړو چې دا بلو دغه کوي. بل به دې ته مونږ دغه هم اپلای کوو. دا کوم ټیکسټ چې دی دا د سلایډر ته ډېر نږدې دی، نو دې ته به مونږ اپلای کوو مارجن. دې ته به مارجن اپلای کوو. مارجن ټاپ او باټم دواړو سایډ ته به اپلای کوو. نو ایم واي به پې زه اپلای کړم، ایم واي 2 پې اپلای کړم. نو دې ته مارجن اپلای شو، خو دا لږ کم دی، زه به 4 کړم. 4 زه دونه صحیح دی. ټیک ده، دې ته دونه مارجن اپلای شو. اوس سیم دغه شانتې دا کلاسز والا دغه به زه دلته کې هم یو هیډینګ جوړ کړم H2. دلته به H2 جوړ کړم او په دې کې به ولیکم چې آل پوسټس دا به هم کیپیټل کو، کلر بورډ له بلو کو او هغه ډسپلی 6 په اپلای کو. نو په دې ته به زه اوس کلاسز اپلای کړم. اول به ډسپلی 6 کړم. ٹھیک شو، ٹیکسٹ پہ اپر کیس کم. ڈسپلے 6 شو، ٹیکسٹ اپر کیس شو، اس پہ سینٹر تک کم. ټیکسټ په سنټر ته شي او مارجن به دې ته هم اپلای کړم، ټاپ او باټم ته MY4 او ټیکسټ پر دې هم پرایمري کړم. ټیکسټ PR بلو کلر به شي. ټیک ده، دا راغی هیډینګ آل پوسټس. اوس په دې پسې لګو دا ټیبس. ټیک، نو دا ټیب څنګه راځي؟ د دې لپاره تاسو git.bootstrap.com ته راشئ او په کمپوننټس کې ټیبس ته راشئ. دلته کې پکې نیوز اینډ ټیبس چې په دې باندې کلیک کړئ. ټیک، په دې کې دا مختلف دغه ورکړي نیویګیشنز دي او څه پکې ټیبس دي. په دې کې ښکته راشئ، دلته کې تاسو ته ټیبس میلاو شي. دا ټیبس دي. ټیک، یو دا ټیب دی چې کلرډ دی. ټیک، دا یو ټیب څه دی؟ یو ټایپ دا دی چې کوم یو سلیکټ کېږي هغه دغه شان راځي. ټیک، یو ټایپ چې دی هغه دغه شانتې دی چې بره هایلایټ دي. نو چې کوم یو تاسو یوز کول غواړئ هغه راواخلئ، یوز کړئ. زه به دا یو راواخلم، دا کم ټیپ چې دی. په دې کې دا ډاینامیک څنګه شی دی، ورته دا اټریبیوټ ایډ کړي دي، رول ټیب لیسټ او رول ټیب او رول ټیب پینل. لکه دا اټریبیوټ چې که تاسو ریډ هم کوئ نو د دې بوټسټریپ چې هغه bootstrap.js فایل کې پروت دی او په هغې باندې دا په جاوا سکرپټ باندې کنټرول کېږي او ټیبس چینج کېږي. ټیک ده، نو په دې کې به زه دا یو کاپي کړم، دا یو به زه یوز کړم. د دې نه ما کاپي کو
او خپل کوډ کې به دې زه دلته کې پیسټ کړم د دې د لاندې ټیک یو ډیو به یې واخلم په دې ډیو کې به یې پیسټ کړم زه په ډیو کې ځکه پیسټ کوم که فرض که بیا پرې وروسته داسې سټایلز اپلای کوم نو چې په یو ډیو کې باندې هسې دا دواړه چې دا جدا جدا دي دې ډیو له به زه دلته کې کمنټ ورکړم چې ټیبز دې کې کوم ټیبز دي هغه په دې ډیو کې دننه راغلي ټیک زه اوس دا وزټ کړم دا دغه شانتي شو کېږي ټکسټ په درې واړو کې نشته که فرض که زه په دې کې دلته کې څه ټکسټ ایډ کړم دا دی دا اولنی ټیب ټکسټ په دلته راځي دا شو دا اولنی ټیب ټکسټ دویمي ټیب کې به دا ټکسټ ولګو ټیک په دویمي ټیب کې به دغه ټکسټ ولګو او په درېیمي کې به هم ډمي ټکسټ ولګو نو که اوس یې زه وګورم نو دې سیکشن ته چې دی دې ته به اول لکوټي مارجن اپلای کړو څنګه چې دې یو سیکشن ته مې اپلای کړی دی MY5 ټیک دې سیکشن ته به هم زه اپلای کړم په وای اکسیس کې مارجن MY5 دې ته مارجن راغی اوس لږ صحیح شو دا شی ډیفرنٹ ټیبس درې ټکسټس په دې کې شو کېږي نو څه په دې ټیبس خو دننه راغلو ټیبس له به زه دا ټکسټ چینج کړم که زه دلته کې وګورم نو یو دی آل یو به انډرایډ کړم دا به زه چینج کړم ټیبس دا دی هوم دا چې دی دا به زه آل کړم ٹھیک دا یو به انډرایډ کړم انډرایډ به کړم دا یو به وینډوز کړم ٹھیک او دې چې دی به زه یو پیر بل هم ډپلیکیټ کړم کنټرول سی کنټرول وی یو پیر مې ډپلیکیټ کو او د دې وینډوز په ځای باندې مې کوم زه آیفون ٹھیک شو نو اوس په دلته کې ټیبز راغلي څلور خو څلورم ټیب دپاره مونږه څه ټکسټ ایریا نه ده سلیکټ کړي نو هغه به سلیکټ کړو دا شو یو ډیو دا ډیو چې دی دا د اولني ټکسټ ایریا ده دا د دویمي ټکسټ ایریا ده دا د درېیمي ده ټیک شوه او چې دا زه یو پیر ډوپلیکیټ کړم نو څلورم مې به په دې کې هم راشي دلته دا پکې اوس شوله څلورم په دې کې به زه اوس ولیکم چې آیفون په دې کې به راشي دلته کې انډرایډ نه وینډوز ٹھیک شو دا دوه ټکسټ مې پکې ځای چینج کړو چې پته لګي ټیک وینډوز کې دا ټکسټ آیفون کې دا آیفون کې نه دی راغستی ښه ټیک شو دې ټول ته یو آی ډي دلته کې دغه شي ټیک ده دا د هر یو ته یو آی ډي پرووایډ شوي ده او دا ټیبس کار داسې کوي یو ټیب له هم آی ډي ورکړی شي د مای ټیب که دا آی ډي هم تاسو چینج کول غواړئ نو چینج کولی شئ ټیک شوه په دې کې بیا هر یو دا ای لینک دی په دې ای لینک کې به دلته کې دې ته ایچ رف پرووایډ شوی آی ډي چې کم یو آی ډي والا دغه کولاویږي نو زه یم چې په اولینې باندې دې کولاویږي آل لاندې به هم زه بیا آی ډي چینج کړم په دویمې باندې به یې انډرایډ
ROID ټیک. په درېمي باندې به یې آی ډي به زه چینج کړم، دا به شي وینډوز. بیا د کانټیکټ دا آی ډي به هم زه چینج کړم، دا شي آیفون. ټیک. اوس دلته کې د دې هر یو آی ډي چې ده د دې یو آی ډي ده، دا یې. نو اولنی چې ده هغه ده آل، د دې ټولو آی ډي به هم زه چینج کړم. دویم آی ډي چې ده هغه د انډرایډ. دریم آی ډي چې ده هغه د وینډوز. دی بل آی ډي چې ده هغه د آیفون. اوس په دا کار صحیح کوي، وینډوز آیفون. ټیک شو. چې څونه دغه سیوا کول غواړئ دلته کې بس یو ډیو سیوا کوئ، دا کوم ډیو چې دی، او بل کې بیا یو لیست آیټم کې یو ای ټیک سیوا کوئ. ټیک شو. نو دې ته دا کلاسز اپلای شي دی، یو چې دا نیویګیشن دی، نیویګیشن ټیبس، او بیا دې له یو آی ډي ورکړي ده یونیک. که تاسو دې له آی ډي چینج کول غواړئ نو هم چینج کولی شئ. زه به له آی ډي ورکړم چې پوسټس ټیب، آل پوسټس ټیب. ټیک. مور له آی ډي هم چینج کړه. بیا د دې رول یې ولم ورکړی چې ټیب لیست په دې رول، او په دې کې دا آی ډي چې ده که نه، یو بل آی ډي دا هم ده هوم ټیب آی ډي، او بیا کنټرولز کولی کې هوم لیکلی. ټیک شو. نو دا آی ډي ورله هم تاسو که چینج کول غواړئ چینج کولی شئ. دا پروفایل. ټیک شو. او دا ایریا کنټرول چې دی دا د آډیو دغه دپاره دی، نو که دا دې تاسو لور هم کوئ څه مسله به نه کوي. ټیک. 4 ټیبس راغلو. په دې ټیبس کې اوس مونږه دغه شانتي دغه به راولو، دا کوم پوسټ چې دی. ټیک شو. 3 کالمز کې پوسټ دی، د هغې سره بیا ټایټل دی، کټیګري نیم دی، او لاندې ورسره دا ټیکسټ دی بیا. ټیک شو. دا به بس بیا په نیکسټ ویډیو کې کوو.